بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم، زي ام جاوید اقبال تاسو ګوري اقبال ورچوال اکیډمي. نن به موږ د مایکروسافت افیس 2003 انسټالیشن کو. ما تاسو ته یو کلاس اغستم دی، په دې باندې یو کلاس به مې اغستې درته په مایکروسافت ورډ کې، خو انسټالیشن مې نو کړی. نو دا اډا فوټوشاپ یا ټوکیټ شو یا سیسکو ټریسر شو کورل را شو، دا خو انسټالیشن شوي دي. زیپ فایل نه دی، دلته د آی ایس او فایل دی او دا کی ولا ما جدا ډاونلوډ کړی دا دی کی چونکی کی نو ما جدا ډاونلوډ کړ بیا افیس 2003 دا پارا کم ټول وار ټیکنالوژي کم چې تاسو د ډی آی ټی په کورس کې دا ایسو فایل که تاسو په یو ایس بی کې چان راخلی یا پر از کری ګوګل نه ډاونلوډ کوئ یا سی ډی رالی رایټ کلیک کوي په دې باندې ایکسټریکټ فایلز. نو دی لوکیشن ته دا کم چې وس آلریډی زه په دې کې ولاړ یم دې ته به ایکسټریکټ کوم چې د دې نه بیا موږ فردر هغه انسټالیشن مخې ته بوځو. نو دا یو بل فولډر جوړ شو دلته لګیا دی، دا ایسو فایل نه هغه فایل چې کوم دی هغه ایکسټریکټ کیږي دې خوا راځي، او سیریل نمبر دلته ما ایښودی دی کی چې کومه ده. نو چې کله دا کمپلیټ شي، دا کمپلیټ شو، دا دې انسټالیشن دومره مشکل نه وي، اساني سافټ افیس 2003 به ډبل کلیک وکړئ، بیا به د دې سیټ اپ ته راشئ. سیټ اپ دا سیټ اپ ته نو سیټ اپ نه مخکې یو کار وکړئ چې تاسو دا کی نه دا ځانته دلته کولاو کی دی، تاسې دلته مینیمایز یې کوي یا مینیمایز په دې نوټ پیډ کې پرته را دا کی ښه کی تاسو نوټ کولی هم شئ. دې باندې مې ډبل کلیک وکړو او سیټ اپ ته راغلم، اس مې کلیک کړو ډایرکټ سیټ اپ ته راغی. سیټ اپ باندې بیا ډبل کلیک وکړئ، یس انسټالیشن شروع شو. پریپیر مایکروسافت افیس پر ښه دغه میسیج لاړو، هغې نه بعد بیا کی راغله. نو کی د پاره اوس دا موږ سره پرته ده په دې دی کې دا یو یو تیر اخلی دی ځینه مې دا کاپی کړه او دلته مې پیسټ کړه. دغه شان دویم نمبر دا کی مې راواغسته او کاپی مې کړه او دلته ما پیسټ کړه، کلیکوي وته او که کاپي کوئ او پیسټ کوئ. دا دریم نمبر داسې کاپی او پیسټ یا کنټرول وی کنټرول سی کنټرول وی کنټرول سی او کنټرول وی او کنټرول سی او کنټرول وی نه ځان سره کلیکي چې ولیکئ جی ډبلیو ایچ ټو ایټ ډی جی سی ایم پی پی سکس آر سی فور سکس جی سکس جے فور ایم ٹی تھری ایچ ایف ڈی وائی نیکسٹ ښه ارګنایزیشن سی ایم ایس ما ورکړو دلته جی ایم دلته نیکسټ آی ایکسپټ دی ما کلیک کړئ نیکسټ. ټیپیکل انسټالیشن کسٹم انسټالیشن مطلب دا دی چې څنګه سافټویر ته زه انسټالول غواړم او څنګه کمپلیټ انسټالیشن او مینیمل انسټالیشن نیکسټ. په دې کې دا انفو پاته ایکسس او پبلیشر آؤٹ لک او پریکسل ورن لا ټول رانل انسټال. نو لږ ټایم باخلی انسټالیشن ان پروګرس. افیس 2003 ټول بار ټیکنالوژي د دې مقصد د باره موږ یوز کوو استعمالو چې زمونږ په کورس کې چونکې دا دی په دې وجه باندې موږ دا یوز کوو. نور اپلیکیشن خو آلریډي ریبن ټیکنالوژي چې کومه ده خو آلریډي زمونږ سره انسټال ده، لږ ټایم به اخلي دا به خپله انسټال شي.
installation in progress. او تایم بلګ اخلي. نو دې ترتیب باندې انسټالیشن سٹارټ شي او کمپلیټ شي. دا اوس انسټالیشن روان دی کیږي. دومره ټایم خو نه دی بهرحال. دا کمپیوټر کې څه مسله یا سلو وي نو دې وجه باندې بیا ټایم ډېر اخلي. 2003 چې کوم آفیس دی مایکروسافټ آفیس پروفیشنل ایډیشن 2003 ټول بار ټیکنالوژي. انسټالیشن روان دی ان پروګرس دی. اکثر سټوډنټس وایي دا څنګه انسټال شو کوم ځای نه به کې راغی که نه. په دې وجه باندې دا انسټالیشن ما تاسو ته وکړو چې یاره اول به آفیس ډاونلوډ کړئ یا سی ډي راواخلئ یا په یو ایس بي کې چا نه راواخلئ. هغې نه بعد بیا که آی ایس او فایل دی یا زیپ فایل دی اکسټریکټ کړئ هغه او انسټالیشن شروع کړئ. سیریل نمبر دی هغه دا لیکلی دی. دا سیریل نمبر دی تقریبا کمپلیټ کېدو والی دی. ښه نو آفیس 2003 انسټال شو. اوس هم دغه اسان انسټالیشن او کی ورکولو فینش. اوس موږ ګورو چې 2003 آفیس انسټال دی که نه دی. دا مایکروسافټ ورډ آفیس مایکروسافټ آفیس ورډ 2003 کلیک کړئ. دا کولاو شو. نو تاسو ټول کایندلی دا انسټال کړئ 2003 چې کوم آفیس دی دا انسټال کړئ. او ستاسو سره پرس کړئ سی ډي یا ډاونلوډینګ کې څه مسله وي نو بیا یو ایس بي سره ځان سره راوړئ چې هغې کې زه تاسو ته دا درکړم. دې باندې به بیا موږ مخې ته کار کوو. ټایټل بار او مینیو بار او کوم سټینډرډ ټول بار فارمیټینګ ټول بار ورکینګ ایریا دې باندې ما تاسو ته لیکچر اغوستی. مخې ته به بیا په دې باندې انشاءالله په ډیټیل سره بحث کوو. بهرحال انسټالیشن نن هغه ما تاسو ته وکړم. د کتلو یو جهان مننه. دغه شانتې چینل لایک کړئ سبسکرایب کړئ او شیر کړئ. هغې نه علاوه د که دې کې دا نور تاسو ګورئ لکه اکسل دا اوس چې دی دا یو 2007 دی او دا اکسل چې دی دا 2003 دی. دا کول وکړئ دا 2003 دی. نور خو له دې کار یو شانتې دي. دومره په کې پرخ نشته په انټرپیس او دې کې خو مظاهري خبره ده پرخي. خو نور کوم مین کارونه چې دی فارموله امپلیمنټیشن یا وغیره دا ټول یو شانتې دي. او نور په دې لوک کې او دې کې خو ظاهري خبره ده چینجز شته. نو دا د مایکروسافټ آفیس 2003 انسټالیشن و. میل لرم چې تاسو پې پوه شوي. یو جهان مننه. الله حافظ.